Chapter number 4 de page number de 113 او class 9 ته ټیک شو derivation of the formulas دو فارمولې دي دا غي پروف منګه کو دا غي derivation کو ټیک شو پای کې اولنې دا دا a plus b whole cube by equal a cube plus 3ab into a plus b او plus b cube او second را سره دا چې a minus b whole cube by equal a cube minus 3ab into a minus b او minus b cube نو موږ دا هر یو جدا جدا پروف کو ډیرایویشن د لپاره موږ دلته کې اخلو یا ډیرایویشن په سولوشن کې یا پروف اخلم پروف مې واغس لیفت هاند سایډ په اخلم ګس طرف مې واغس د فارمولې هغه د a plus b whole cube دی وز دا a plus b whole cube موږ مخکې داسې ویلي چې کله بیسونه یو شانتي پاور جمع کیږي خو که یو پاور فرض که موږ په دې پام کې اخیستی دی چې 5 to the power 3 دی 5 to the power 3 یا 5 to the power 3 منګه داسې هم اخیستی شو چې 5 to the power 1 او multiplied by 5 to the power 2 داسې واخلم یو شی ځکه بیسونه یو شانتي دي نو یو بیس پتې والو پاور چې موږ جمع کړو 1 plus 2 نو د هغې نه بیا راځي 5 to the power 3 ته راځي دلته کې په a plus b باندې هول پاور 3 دی که دا پاور 3 داسې ولیکم چې a plus b to the power 1 multiplied by a plus b whole square نو دواړه یو شی دی ټیک شو ځکه دواړه بیسونه یو شانتي دي 1 دی او هغه 2 دی د هغې نه واپس کیوب بیا جوړېږي خو موږ به د کیوب نه جوړو ټیک شو موږ دې څه کوو د دې پروف کوو سمپلیفیکیشن به کوم a plus b په سمپل فارم کې په خپل ځای راغی او a plus b whole square زموږ سره فارمولا نمبر پس وه چې هغه ایکول وه د a square plus 2ab او plus b square ایکول وه دا درې واړه ټرمونه د a plus b دوه ټرمونو ته په ضرب کې دي دا a بالته کې د دې درې واړو ټرمونو سره جدا جدا ضرب خوري b به د هر یو ټرم سره جدا جدا ضرب خوري د هغې لپاره به شي a انټو دا ډاټ مطلب دی ضرب a انټو a سکویر بیا دلته کې a او a دواړه سره پلس دي جو پلس او پلس چې ضرب وکړي نو پلس راشي a انټو 2ab او پلس بیا a انټو b سکویر a به د b سکویر سره هم څه وخوري ضرب به سره وخوري بیا پلس b نمبر دی plus b into a square plus b into 2ab او plus b into b square ټیک شو b هم د هر یو ټرم سره ضرب وخوړ دلته کې بیا بیسونه یو شانتي دي موږ په هغه لا کې ویلو چې کله بیسونه یو شانتي یو بیس به تېوالم پاور یې به جمع کم خو په ضرب کې که فرض کا a باندې پاور 2 دی او ضرب a to the power 3 دی یو بیس به تې واخلو کامن او 2 plus 3 نو د هغې د ایډیشن نه بس راشي د هغې نه به پایپ راشي ټیک شو دغه شانتې a انټو a سکویر کې موږ یو a واغست پاور دلته کې 1 و دلته کې 2 a کیوب راغی 2 په خپل ځای راغی a او a دواړه بیسونه یو شانتې دي یو بیس مې ته واغست پاور یې دلته کې هم 1 دی دلته کې هم 1 دی نه سکویر راغی انټو b پلس a b سکویر کې کامن نشته په خپل ځای راغی پلس b انټو a سکویر کې لیکي او که a سکویر b لیکي یو شی دی پلس 2 په خپل ځای a په خپل ځای او b او b چې سره وګورئ دواړه بیسونه کامن دي پاور یې په ورله جمع کم 1 1 دی نه سکویر راغی پلس b انټو b کې یو b مې واغست او پاور یې ورله جمع کړل دلته کې 1 دی دلته کې 2 دی نه کیوب راغی بیا شو a کیوب پلس 2a سکویر b اوس یو a سکویر b دا دی خو دا 2a سکویر b مین چې a سکویر b دوه پیرې دی بل a سکویر b پسې وګوره دا یو شانتي به دواړه موږ یو بل ته نږدې کړو بل a سکویر b راسره دی شته خو یو پیر a سکویر b هلته کې دوه پیر a سکویر b دی دا دواړه موږ څه کړو دا دواړه یو ځای کړل بیا یو a b سکویر دا دی په خپل ځای باندې دی راغلی بل a b سکویر پسې ګوره نو هغه 2a b سکویر شوی نو یې چلو کو دا دواړه موږ یو ځای کړل ټیک شو پلس b کیوب راغی په خپل ځای باندې بیا دوه پیر a سکویر b او یو پیر a سکویر b د هغې نه راغی 3 ټایمز a سکویر b او پلس a b سکویر او پلس 2a b سکویر د هغې نه 3 ټایمز a b سکویر راغی او پلس b کیوب په خپل ځای په ایز ا هول په څلور واړو ټرمونو کې کامن نشته نو a کیوب چې دی که نه دلته کې کامن په دریو کې شته خو په څلورم کې اوسره کامن نشته نو زه فیکټرایزیشن داسې نشم کولی دلته کې کامن په دریو کې شته خو په دې کې اوسره نشته نو موږ به داسې کار وکړو a کیوب به په خپل ځای راشي په دې دواړو منځني ټرمونو کې کامن وباسه 3 پکې کامن دی په دواړو کې همې بهر ته وویست دوه ایګان دي دلته کې یو ای دی یو پکې ام کامن دی هغه د بریکټ نه بهر ته وویست دلته کې یو بي دلته کې دوه بیګان دي یو بي هم د بریکټ نه بهر ته وویست نو چې د بریکټ نه بهر ته 3 ای بي لاړل دنده په بریکټ کې انټو یو اضافي پاتې شوی دی ای هغه دی پلس
3ab بار ته ووتل د دوو بیګا نه یو بي پاتې شوی پلس بي او پلس بي کیو موږ چې وګورو نو د لیفټ هینډ سایډ هغه جواب بالکل د ښي طرف جواب ته راغی نو موږ وویل چې a څنګه چې لیفټ هینډ سایډ ایکول دی د رایټ هینډ سایډ hence proved that a plus b whole cube equals to a cube plus 3ab into a plus b cube فارموله زموږ سره څه شوه پروف شوه ټیک شو ها سیکنډ نمبر فارموله زموږ سره په دې کې دا ده چې a minus b whole cube به equal a cube minus 3ab into a minus b او minus b cube پروف د هغې کوو لیفټ هینډ سایډ به واخلم هلته کې پلس هلته کې صرف ماینس دی دلته کې به شي a minus b whole cube دا a minus b whole cube موږ داسې هماغسې چې a minus b to the power 1 او multiplied by a minus b whole to the power 2 ځکه دواړه بیسونه یو شان دي یو به ترې والم پاور یې جمع کړم واپس دې سوال راځي a minus b to the power 1 مطلب دا دی که دا 1 دلته کې موږ واخلو که وانخلو یو شی دی نو a minus b په خپل ځای باندې راغی او دا زموږ سره فارموله وه چې a minus b whole square equally د a square minus 2ab او plus b square صرف هغه فارموله موږ اوپن کړه بیا دا a minus b په ضرب کې دی د دې هر یو ټرم سره a into a square plus a into minus جو minus a into 2ab plus او plus چې ضرب وکړو plus a into b square بشي د ډاټ مطلب دی ضرب minus b into a square minus b dot a square minus b او minus او minus چې ضرب وکړو په plus شي b په خپل ځای راغی ډاټ مطلب دی ضرب 2ab او بیا دلته کې minus او plus چې ضرب وکړي minus پکې راشي b into b square داسې راغی دلته کې a او a square چې ضرب وکړي نو بیسونه کامن دي یو بیس مې ته هغه پاور مې جمع کړی a to the power 3 یا a cube شو minus 2 په خپل ځای a into a square b plus a into b square څه کامن پکې نشته په خپل ځای راغی minus b into a square کولی کم یا minus a square b یو شی دی plus 2 a په خپل ځای b او b چې ضرب وکړي نو 2ab square بشي minus په خپل ځای راغی b او b دواړو کې بیسونه کامن دی یو بیس مې واغست پاور 1 plus 2 دی نه 3 راغی اوس شو a cube minus 2a square b minus a square b یعنی minus 2a square b او دا دی او یو دی minus a square b دا دا مې ورته نږدې کړل دا دواړه مې یو ځای کړل بیا شو پلس ab square دی او دلته کې را سره پلس 2ab square دی دا دواړو یو ځای کړل ټیک شو پلس ab square پلس 2ab square او minus b cube په خپل ځای راغی بیا a cube ها دا دواړه چې موږ جمع کوو a cube په خپل ځای راغی minus 2a square b او minus a square b نو minus 3 times a square b شو لکه موږ وایو چې minus 2 او minus 1 دا دواړه جمع کیږي خو علامت په د minus لګي نو minus 2 او minus 1 جمع کړه جو 3 ته راغی او دواړه minus دي جو minus 3 ته راغی نو دغه شانتي minus 2a square b او minus a square b minus 3 times a square b شو plus یو ab square او دو پیر ab square هغه 3 times ab square یا 3 پیر ab square شو minus b کیو په خپل ځای راغی اوس په دې کې موږ په دې منځنو ټرمونو کې کامن وباسو نو 3 خو پکې کامن دی دلته کې ماینس شته او دلته کې ماینس نشته دلته کې پلس دی نو چې کله موږ د پلس نه ماینس جوړو پلس 3 دی زه د دې نه ماینس جوړوم نو ماینس انټو ماینس 3 دا پلس 3 دی نو دا پلس 3 موږ د سیم لیکو چې پلس 3 یا وسره هیڅ نه جوړم پلس 3 دی ٹھیک شو نو د ایکول دی ماینس انټو ماینس 3 ځکه ماینس او ماینس ضرب وکړو یعنی بیا څه جوړیږي بیا د پلس 3 جوړیږي نو دلته کې مال کامن پکار دی ماینس نو ماینس دلته کې شته خو دلته کې نشته چې نشته زه به دا پلس داسې ولیکم ماینس انټو ماینس 3 نو بیا د پلس 3 راځي او نور a b سکویر ماینس b کیوب په خپل ځای راغی اوس a کیوب راشي په خپل ځای باندې په دې ټرم کې او په دې کې زه کامن وباسم یو ماینس 3 دلته کوم دی ماینس 3 دلته کوم دی یو مې ماینس 3 کامن د بریکټ نه بار ته ویس دوه ایګان دي ټیک شو او دلته کې یو a کامن دی یو مې ته a ویس دلته کې یو b دلته کې دوه بیګان دي یو پکې b کامن دی ماینس 3 ab چې بریکټ نه بار ته وباسو نو په بریکټ کې دند اضافي راغی یو a یو دا ماینس او یو د دې b نه b راغلی او ماینس b کیو څنګه چې وای د لیفټ هینډ سایډ جواب یې موږ ته وګورو هغې نه ښي طرف هغه فارموله ته جوړه شوه چې دې جوړه شوه نو څنګه چې لیفټ هینډ سایډ ایکول دی د رایټ هینډ سایډ هینس پروفډ دی پس د دې نه څه شوه ثابته شوه چې a ماینس b هول کیوب فارموله ایکول دی a کیوب ماینس 3ab انټو a ماینس b او ماینس b کیوب